بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نوم د خدای چې ډېر زیات بخښونکی مهربان دی. قدرمندو، ستاسو ورور محمد کاشف یم او تاسو اورئ جین دیش نغر ټي وي. قدرمندو، په ننني پروګرام کې یو ځلنده ستوری، یو ښکلی شخصیت چې د هېڅ تعارف محتاج نه دی، نن را سره په پروګرام کې حشمت هنګوال ناستې کوي. ډېره زیاته مننه یې کومه، یو ناڅاپه مرکه کې م راګیر کړو، نو ډېره مننه م کومه د وخت راکولو. یو جهان مننه. ډیره مننه کاشف صاحب، تاسو ډیره مننه او چې دونه لنګ تنګ وخت کې تاسو مرکه را جوړه کړه. خدای شته، زه خو بل څه ته راغلم، خو بس کېنستو نستی را جوړ شو، ډېر خوشحاله شوم او دعا م ده چې الله نه تاسو د خدای کامیاب کړي. اوسونه اورېدونکي چې مونږ ګوري دلته دي که بهر دي مسافر دي، ټولو ته د زړه د کومې نه احترامات او سلامونه. ډېره زیاته مننه. حشمت هنګوال صاحب نه به یو څو تپوسونه کوو د هغوی د ژوند په هکله باندې چې هغوی د کوم ځای سره تعلق ساتي او دا ټایم ژوند په کوم ځای باندې کوي. حشمت هنګوال صاحب ډېره مننه. دا ټایم تاسو په کوم ځای کې اوسېږئ او پیدایش هم په کوم ځای کې شوی؟ جی، پیدایش خو زمونږ د ضلع هنګو او بلیامین وطی زمونږ یو ورکوټه شانتي کلی دی او پیدایش مې د هغه ځای ده، خو پاتې کېږو ژوند دلته پېښور کې کوو. تقریبا 15-20 کاله کېږي چې دلته یو، دلته ژوند کوو. ډېره مننه. حشمت هنګوال صاحب، دا به راته په ډاګه کوي چې تاسو ډېر وخت خوښ و چې د سینګران ستاسو چې کوم دی ډېر زیات ګانې وي، نو څه مصروفیات دي، څه وجه ده چې تاسو سکرین باندې مخې ته نه راځئ؟ یاره کاشف صاحب، خبره دغه ده، بالکل ګانې زمونږ ډېر ریکارډ کېږي او دنیا یې وایي، اوري، خلک یې اوري، خوښوي. خو زما په خپله شوق نشته، نه داسې مشاعرو ته ځم او نه په سکرین باندې لکه شوق مې ده که نه. زه نه خلک وي هغه سکرین ته خوشحالېږي او به زه یم چې انسان پېژنګلو چې په نوم وشي، چې خلک نوم والي ته وپېژني، هغه د سکرین دا څه وخت پورې وي او بیا انسان غیب شي. سمه خبره ده. حشمت هنګوال صاحب، دا راته ووایئ چې د کوم وخت نه شاعري کوئ؟ شاعري خو تقریبا 2007 نه لګیا، بس ما ته ګوډه خپل کوشش کوو. ډېره سمه ده. هنګوال صاحب، دا به راته ووایئ چې ژوند هم څنګه تېرېږي؟ الله ډېر احسان ده، الله کرم ده او روغ صحت بچی ده او شکر د ښه مزو کې برابر یو. د اوسه پورې ستاسو څونه سینګرانو به تقریبا هغې کې چې فیمیل او میل چې کوم دي، لکه ښځې او نر چې کوم دي، ستاسو څونه سینګرانو به ګانې ویلي؟ یاره ما ته خو به یاد نشي، خو لکه زه دا دعوه کولی شم چې په پښتو کې چې ځان څوک یا سینګر ده یا سینګره ده، هغه به پاتې نه وي چې یاره هغه زمونږ کلمونه 2 3 4 5 چې ریکارډ کړي نه وي، داسې به څوک اوسه پورې پاتې نه وي. اوسه پورې به ستاسو څونه البمې ریلیز شوي چې د اوسه پورې لکه ستاسو څونه کلامونه به خلکو ویلي؟ ول داسې خو ما شمېرلي نه دي، خو لکه په سوونو تعداد کې وایي. ډېره زیاته مننه. شعر طرف ته راځو، یو څو غزلې راته ووایئ. یو غزل به درته ډالۍ کړمه چې داسې روماني غوندې شعرونه دي. جی. جانانه بې له تا په ژوند نیمګړی یم قسم دی، جانانه بې له تا په ژوند نیمګړی یم قسم دی، ژوندی سره ګرځم که نیمړی یم قسم دی. جانانه بې له تا په ژوند نیمګړی یم قسم دی، ژوندی سره ګرځم که نیمړی یم قسم دی. دا چا وی چې دنیا کې مړی هېڅ کولی نشي، دا چا وی چې دنیا کې مړی هېڅ کولی نشي، لاليه زه د مړو سترګو مړ کړی یم قسم دی. او یقین وکړه په مینه کې دې داسې یم ګیر شوی، یقین وکړه په مینه کې دې داسې یم ګیر شوی، په مثل د کجوري منځ کې زړی یم قسم دی. او دا ولې دومره یره کړې له ما که زه دې خورمه، دا ولې دومره یره کړې له ما که زه دې خورمه، مار نه یم زه پروت په لار کې پړی یم قسم دی. او په ځان خو خفه کېږي ما ته هر سحر څه وایي، په ځان خو خفه کېږي ما ته هر سحر څه وایي، حشمت هنګوال بس اوبو راوړی یم قسم دی. ډېر ښه دی. ډېره مننه. ښکلې مرکه ده او ډېره مزه یې وکړه د دغه غزل. راځو به د هغوی نه به نورې غزلې هم اورو. ډېر داسې د نوي کول شاعران دي چې هغوی لکه مطلب څوک په تاسه وایي، څوک څه وایي، هغوی ته به څه میسیج ورکوئ؟
یار به زه به دا ووایم چې زه په خپله لکه سندره لیکم که نه سندرې سره زما زیات شوق هم دی او زه به تاسو ته دا خبره وکړم چې نن سبا که سینګر یو ګانه کوي غدي د وجې کوي چې زه هیټ شم زما ګانه هیټ شي که شاعران دې غم وایي چې زه مطلب زما پیژندګلو وشي که تاسو وګورئ که نه دا خبره به په زموږ ملګرو باندې بده مو لګي خو که داسې غزلې هر سړي شوق کولی نو زمونږ ډېر ښه شاعران ښه ادیبان دنیا کتابونه دي بیا به سینګرانو هغه کتابونه اخیستلو بس ګانې به یې کولې غزلې به یې ریکارډ کولې خو هلته غوم عاجزان پې خپل تاوان کېږي خرچه پې کېږي نو هغو دا کوشش کوي چې مونږ هم هیټ شو نو دې د وجې نه خلک سندره خوښوي بس دا هر سړي خپل سوچ ته مطلب پکار دی هر سړی کوشش وکړي چې داسې لفظونه استعمال کړي چې هغه لکه روزمره او معیاري اورېدلی شي خو بس زمونږ ټول دې ګناه کې به زه وایم شریک مونږ ټول بس کوشش پکار دی اول ما ته بیا بل ته چې معیاري کار کوي باقي ما تاسو ته یوه خبره په ډاګه که چې که مونږ غزل ولیکو که نه زمونږ سره به غزل 2 کاله پروت وي خو مونږ ته به څوک ونه وایي چې غزل راکړه او که سندره مې لیکلي نه وي خو خلک په خپله وایي چې مونږ ته یو سندره ولیکه نو بس صرف فرق دغه دی څه وجه ده چې مثال کې غزل او سندره کې سنګر فرق کوي وجه دغه ده چې نن سبا یو خو دغه خبره ده چې اورېدلو نه کتلو خلک زیات دي مطلب خلک اوري کم اګوري کتلو ولا ډېر دي چې خلک وګوري چې دا څوک وایي نو تاسو پوهېږو ما دله اشاره درکړه چې دا څوک وایي مطلب یو چا به ښه آواز وي او خو هغه سره به مطلب هغه به فیس هغه به مخ داسې نه وي چې غشي او ښه معیاري کلام به ویلی او داسې کمزوري سینګره به وي خو مطلب هغه به کتلو ټیکي نو هغه خلک زیاته خوښوي اصل کې معیار خلک اوس څه شی ګوري یوټیوب ګوري او سوشل میډیا ګوري چې دی ویو څونه دي لایک څونه دي او هغه پې څونه راغلی هغه مطابق خلک کار کوي نو دې دپاره اوس هغه کار خلک نه کوي چې یاره ما معیاري شی وویلو د خلکو یا خوښ کو یا نه کو زه وایم او به زمونږ هغه تکړه لیکوالانو ته هم لږ پکار دی چې مطلب دونه ښه کتابونه هر څه لیکي که چېرته یو کال کې نم کوي که نه کال کې یو غزل باندې په خپله خرچه وکړي نو چې ریلی شي خلک پې واوري که سینګر ته مې ته ناست وي یا سینګرې ته مې ته ناست وي چې یاره دا به ما ته غزل ریکارډ کړي که نه نو ریکارډ کوي خو ډېر کم ریکارډ کوي که د شاعرانو هم لغونې مرسته ورسره کولی نو هغه لږ سینګرانو باندې به بوج کم نو خلکو ته به هغه شی رسېدو خو که ته کتاب ولیکې دوکان کې هغه کې کېښودې نو زمونږ ډېر ښه شاعرانو کتابونه دي والله چې بس پراته دي نو لکه لیدلو خو سوچ هم ډېر کم خلک ته چې یاره چا کور کې به د شاعري کتاب نشته نه پړول خو ډېره ګرانه خبره اورېدلو ته خبره راغلې ده چې اوري هغه خلک هغه شی اوري چې مطلب سندرې خوښوي که زمونږ د شاعرانو لغونې خپل کلمونو سره هغه کولی چېرته کال کې یار کال کې یو غزل باندې به څه خرچه راشي سینګر ته یې ویلو چې زما د یو کلام ریکارډ نو هغه د کتاب هغه ځای بس نو که غزل به نه ورکېږي انشاءالله غزل خو بنیادي شی ده خلک یې ریکارډ کوي اوري هم ډېر غزل لکه ډېر کم خلک سندرې اوري او غزل هم خلک اوري خو لکه زما چې څونه خیال د خپلې تجربې نه چې زه ته وایم نو سندرې خلک ډېر ریکارډ کوي تاسو به ګورو نو غزل په حساب باندې سندرې ډېر ریکارډ کېږي داسې تاسو ته کوم یاد دي چې ستاسو کومې ګانې سینګرانو ویلي دي لکه مطلب هغې کې یو سر ټکي یو څو او داسې خو یاره زمونږ ګانې خو ټولې لکه بس عوام خوښې کړي دي ماتې ګوډې دي خو ټولې خلکو خوښې کړي دي او مونږ ته به یادېږي نه چې څونه مونږ ریکارډ کړي لکه داسې ما تاسو ته وختي ویلو سینګر نشته چې زه ووایم چې هغه په پښتو کې او مونږ پښتو دلته خو پرېږده چې کم پښتانه دي یا پښتاني سینګرې دي مونږ پکې د پنجاب خلک سینګرو باندې پښتو ویلې ده او هلته نه مونږ راوستلې دي مونږ پې پښتو ګانې کړې دي ابشازي به راوستي وه مونږ پې ما پې پیاله ګانې کړې دي لکه مونږ وایي چې د پښتو کې ووایي نو اوس لکه تاسو یوه ګانه اورېدلې وې د ګل پاڼې او د هغه
علي ظفر دا وګوره پښتو ګانه د پنجابیانو مو ویلې ده نو لکه داسې لکه کمې چې کوم دی ستاسو یو څو غزلې چې کوم سنګر ویلي مطلب چې هغې نه یو دوه درې ټکي تاسو ته یاد دي زما خو ډېر رمشا زما ګانې اکثر فلمونو کې راځي تاسو به اورېدلي مې که نه فلم شاعري چې کومه ده هغه یو خو زه تاسو ته وایم هغه د ډیمانډ شاعري ده که نه او ما نه مخکې یو مرکې کې چا تپوس کړی چې مطلب ته کومه نشه کوې ما زندګۍ کې ما نشه نه ده کړې نه پېژنم چې ستا ګانې چې مونږ اورو که نه د چرس او شراب او دونه صفتونه او دونه یو ځای دا خو چې څوک یې هغه ته هم پته نشته مایل خیر دا خو مونږ داسې خلکو سره کینو پسو پته خو لګي او نو زما ګانې خو ډېرې فلمونو کې ډېرو خلکو ویلي سینګرانو شفاروق ویلي وه حسن دې نه د طبعي ده او دا الله وش وش غم ډېره خلکو خوښه که که نه تاسو به اورېدلي وي رحیم شاه ویلي وه ډېرې ویلي وه خو دا یوه ګانه پکې ډېره خلکو خوښه که توره جینۍ ټوله مینه مینه وي که نه ما غنم رنګو صفتو داسې ماته نه یادېږي خو ډېرې دي ډېره سمه ده ډېره مننه حشمت هنګوال صاحب نور څه شعرونه راته ډالۍ کړي بس خلک وایي چې غزل نه مخکې څو شعرونه خو زه به درته ډایرکټ غزل ووایم چې بیل شوی چې ټول عمر ته زما نه خپل دلبر و مازدیګر و بیل شوی چې ټول عمر ته زما نه خپل دلبر و مازدیګر و اوس هم راته ورځ یاده ده باران او دسمبر و مازدیګر و او مونږ کېناستو یو څو لحظې هغو د کور نه خواته مونږ کېناستو یو څو لحظې هغو د کور نه خواته یو بل ته مې ژړلو ښکته نور و مازدیګر و او جړا ځکه راځي سوري او په داسې وخت کې بیل شو ته نصیب ته زمونږ ګوره په داسې وخت کې بیل شو ته نصیب ته زمونږ ګوره وې څوارلس ورځې پاتې بیا اختر و مازدیګر و او یا څو کلونه پس چې زه بیا خپل کلي ته لاړم یا څو کلونه پس چې زه بیا خپل کلي ته لاړم بیا هغه مزه نه وه بند یې ور و مازدیګر و او انسان د کاڼي سختې دا منم ځکه ژوندی انسان د کاڼي سختې دا منم ځکه ژوندی یم ما وی چې نن به مرمه خدای خبر و مازدیګر و او جړا ځکه راځي چې زما څومره بېوسي وه جړا ځکه راځي چې زما څومره بېوسي وه اول ځل په تحفه کې مې ورکړی یو څادر و مازدیګر و او په کومه ورځ ډولۍ چې وه هغې مونږ کلی پرېښو په کومه ورځ ډولۍ چې وه هغې مونږ کلی پرېښو حشمته هنګواله عجیبه غونته منظر و مازدیګر و زه به دا ووایم چې الله دې ټول عمر پښتانه ښاد او آباد ساتي پروګرام کې که مونږ نه یوه نیمه خبره شوې وي هغه معذرت غواړو که چا پې زړه ازار شوی زمونږ ټول عمر دا دعا ده چې یا الله زمونږ د اتفاق نصیب شي او پښتون چې چېرته وي او لر دی که بر دی مسافر دی که دلته دی نو ښاد او آباد اوسي ډېره زیاته مننه د وخت راکولو یو جهان مننه موږ سره ننني پروګرام کې حشمت هنګوال صاحب میلمه و ډېره زیاته مننه کوم راکړئ مالي اجازت د لوی الله په امان